ومه پیړی ایسوکی چې کله اسلام مخ پر خپرېدو سو، نو په هغه زمان کې افغانستان د ایران د ساسانی امپراتوری په ولکه کې وو. تر افغانستان پورته د منځنی اسیا نورې ډېرې سیمې هم د دغه امپراتوری په ولکه کې وې. کال 1600 او بیا په 1242 ایسوی کې د اسلام دویم خلیفه حضرت عمر فاروق په دوره کې عربو د قادسیه او بیا د نهاوند په جنگونو کې ایرانیانو ته ماتې ورکړه او عراق او ایران یې تر خپله ولکه لاندې کړ. د فارس امپراتور یزدګرد د بلخ پر خوا راوتښتید او په بلخ کې میشته سو. د عربو لشکر د هغه په لټه کې تر افغانستان پورې راورسېد. هغوی لومړی هرات او بیا بلخ تر خپل ولکه لاندې کړ. عرب ځواکونه د بلخ د شاه په د پرمختګ څخه دونه اغېزمن سوه چې دوی دغه ښار ته د ام البلاد یعنې د هېوادونو د مور لقب ورکړ. دا ځکه چې د بلخ سیمې د خپلې پرمختګ له امله په نړۍ کې بل مثال نه درلود. په کال 1618 کې چې کله حضرت معاویه د اموي امپراتورۍ بنسټ کېښود، نو یې سمدلاسه پر هند د برید پریکړه وکړه. هغه دا کار خپل یو جنرال محلب بن ابي صفره ته وسپاري چې هغه وار د مخه لا په افغانستان کې میشته و. هغه سمدلاسه پر هند د برید کولو په نیت ځان کابل ته ورساوه. هغه د کابل او ملتان ترمنځ ډېرې سیمې پته کړې او خورا زیات د غنیمت مال یې ترلاسه کړ. خو هغه تر هند پورې ځکه نه ورسېدی چې هغه ته د یو بل عرب لشکر د کومک کولو وویل سو چې د سمرقند پر لور استول سوی و. دلته بیا یو بل عرب لشکر د سیستان له لارې پر کندهار برید ترسره کړ. د عرب مورخینو په وینا چې د کندهاریانو د عربو په خلاف سخترین مقاومت وکړ. عربو ته یې سخت ځاني تاوانونه ورورسول، خو دوی د دې باوجود هم په عربو په کندهار ولکه ترلاسه کړه. په دې سره افغانستان فتح کولو کار عمویانو سرته ورساوه چې پیل د خلفای راشدین په زمان کې سوی و. خو داسې نه ده چې د عربو د راتلو او فتوحاتو ژر پس د افغانانو خپل مذهب بدل کړی وي، بلکې د افغانستان ډیری قبایل چې اکثریت یې بودایان و، څوک په هندوان و، څوک به شامیانیان و، او څوک به د بل مذهب منونکي و، دوی خپل مذهبي رسومات او عبادات په آزادانه توګه کول. په خاصه توګه کوچاني قبایل خو په دې هیڅ نه و خبر چې ګیر چاپیره یې څه روان دي. د عموي امپراتورۍ تر ماتېدو پورې په افغانستان کې همدا حالت روانو. خو په کال 1155 کې د عباسي امپراتورۍ په راتګ سره دا هر څه بدل کړل سوه. عباسیانو ایرانی علوم و فنون خپل کړ او په دې سیمه کې مسجدونه او نوري ادارې جوړې کړلې. د افغانستان په مهم ښارونو بلخ، هرات او کندهار کې هم درسګاوي، مسجدونه او محلات جوړ کړل. په دې سره اسلامي تعلیمات عام کړل سوه. له هغه دمه تر دې دمه بیا افغانانو بل مذهب ته رجوع نه ده کړې او په سیاست، ټولنیز علوم او فنون کې، په شعر و ادب او موسیقۍ کې او نورو هنرونو کې افغانانو په نړۍ کې ځانونه اهل ثابت کړل. خو په دې اړه تر عباسیانو لا هم زیات کار یو بل انسان ترسره کړ او هغه یو ترک سردار و چې سلطان محمود غزنوي نومیږي. که عباسیانو پر دغه سیمه خپله ولکه ټینګه ساتلې وای، نو په تاریخ کې د محمود غزنوي نوم شایي هیڅ چا نه وای اورېدلی. خو عباسي امپراتورۍ د خپل جوړښت په لومړۍ پیړۍ کې لا کمزورې سوې وه. نو دا ځکه په منځنۍ اسیا کې قامونو بغاوتونه پیل کړل او خپل حکومتونه یې جوړ کړل. داسې یو حکومت په افغانستان کې هم جوړ کړل سو. دا د سامانیانو حکومت و چې په کال 1819 کې جوړ کړل سو. دا حکومت تر 1990 پورې نږدې 200 کلونو پورې په واک کې پاتې سو. سبکتګین چې غلامو د دغه حکومت لخوا په کال 1980 کال کې د غزنی والی وټاکل سو. خدا یو عادي غلام نه و، بلکې د آخري ساسانی باچا یزدګرد له نسل څخه و. یزدګرد د عربي لشکرو څخه د ماتې خوړلو وروسته د بل خواته راغلی و او دلته کې د ځایي ترکانو سره ودونه کړي وه. سبکتګین هم له دغه نسل څخه یو کس و، یعنی د مور لخوا ایرانی او د پلار لخوا ترک و.
سوبوکتګین چې د کومې سیمې حاکم وټاکل سو په هغه کې یوازې د غزنی سیمه نه بلکې د ننني پاکستان او ایران ډېرې سیمې هم شاملې وې. ابو القاسم محمود د سوبوکتګین زوی وو چې وروسته د محمود غزنوي په نوم سره مشهور سو. په کال 1909 کې د سوبوکتګین تر مړینې وروسته د هغه د وصیت سره سم کشرۍ زوی اسماعیل د غزنی حاکم وټاکل سو. خو محمود نه یوازې د خپل رور بلکې د ساماني حکومت په خلاف هم بغاوت وکړ. هغه خپل رور وواژه او په غزنی کې خپل حکومت اعلان کړ. هغه په اسلامي تاریخ کې لومړی باچا و چې د سلطان خطاب اختیار کړ. مورخ مولوی حبیب لیکي چې مسلمان پاچاهان به د ځان لپاره ملک، امیر یا خلیفه نوم اختیاراوه، خو محمود غزنوي لومړی باچا و چې د سلطان نوم اختیار کړ. لنډه دا چې د افغانستان د پرمختګ لپاره محمود غزنوي ارزښتناک کارونه ترسره کړل او افغانستان د ده په زمان کې د سیمې یو لوی طاقت وګرځېدی. آن چې په بغداد کې ناست خلیفه لا هم د ده د طاقت په منلو مجبور و، نو ځکه خلیفه د ده په خلاف د لشکرګرۍ پر ځای دله یوه چپنه راواستوله. دا محمود غزنوی و چې په لومړي ځل یې پښتو ژبه په عربي رسم الخط واړوله. له دې مخکې پښتو ژبه په خروشتي رسم الخط سره لیکل کېدله. ډیری مورخین پر دغه ګام اعتراض لري، خو نور ډیر مورخین بیا دا دریز لري چې دغه ګام پښتو ژبې ته یو نوی ژوند ورکړ، ولې چې په سیمه کې عربي ژبه د علومو په نون ژبه وه او د سیمې ټولې ژبې عربي خط ته اوښتې وې. نو که چیرې پښتو عربي ژبې ته مه وای اوښتې، نو د ورکېدو چانسونه یې بیخي ډیر وه. اوس پوښتنه دا ده چې پښتانه دي څوک؟ آیا په رښتیا هم پښتانه 5000 کلن تاریخ لري؟ چنګیز خان او نسلونه یې د پښتنو سره څه وکړل؟ د پښتنو جدید دولت افغانستان چا او څنګه جوړ کړ؟ دا هر څه ګام پر ګام پر ملي هنداره چینل ستاسو لپاره خپریږي.